په ډیرو تیر وتم ډیر یاران مې وپېژنده له هر اشنا مې خوا مړه شوه اوس دې نه راځي څوک. د صاحب شاه صابر په دې ښایسته شعرونو د کلام دپاره خپل ګران محترم محمد اکرام صوفي صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه راشي او خپل کلام وړاندې کړي. ښاغلی محمد اکرام صوفي. بسم الله الرحمن الرحیم. عالم واورئ مینه وکړئ ډېر خواږه دي پکې. عالم واورئ مینه وکړئ ډېر خواږه دي پکې. درد او غم هم وي خو د یار خواږه کاته دي پکې. او دا په اسانه څوک د مینې بام ته چرته رسي. دا په اسانه څوک د مینې بام ته چرته رسي. سړی ساسا شي په بلها غرونو خاته دي پکې. او زندگی د داسي سړی پکې پرهر شي. زندگی د داسي سړی پکې پرهر شي. شي ویني د ازغو په لاره تللي پکې. او دا ته د زړه لاسونه سله په پیلس کې پټې. دا ته د زړه لاسونه سله په پیلس کې پټې. اوخایه جانانه راته څه دي پکې. او چرته خو راشه زمون کلی درته سترګې په لار. چرته خو راشه زمون کلی درته سترګې په لار. سمن ګلاب په تماشه دي پکې. او خاموشه هم دی خو تصویر دی راته ډیر سوای. خاموشه هم دی خو تصویر دی راته ډیر سوای. ډیری لمحې د محبت راته ښکاره دي پکې. او د جمع شپه د ښه اوږده ده او ستا غم هم بلا. د جمع شپه د ښه اوږده ده او ستا غم هم بلا. یو خوا شوګیر دی بل مې زړه چوي ساړه دي پکې. او چاوي سپرلو ته چې دا ولي په مېرونه راځي. چاوي سپرلو ته چې دا ولي په مېرونه راځي. وی چې جانان د صوفي شته نو زمونږ څه دي پکې.